او اذا حكمتم كل شيء فيصل كوي بين الناس فما بين الخلق كي نو الله تاسو ته امر کړی ان تحكموا بالعدل چې فیصله وکوي په انصاف او په عدل باندې فیصله په انصاف کې په فیصلي وخت کې بدی ته موینه ګورې دا مې پلار دی دا مې ورور دی دا مې رشتہ دار دی فیصلي په وخت کې کله تا ته څوک ودرې ده نو ته به داسې ګڼې لکه دا یو هم ځنه پیژنه خبره به د الله دپاره کې اگر که بدی کې ستا پلار ته نقصان رسیږي او کرور ته رسیږي او که ماما او کاکا ته رسیږي ودرې رسیږي دې پروا باندې کې فیصله به د عادل او د انصاف نه ان الله یقینا الله نعم ما يعذكم به ډیر ښایسته وعظ درکوي تاسو ته په دې خبره باندې دا د الله وعظ دی دا د الله نصیحت ان الله یقینا الله کان سمیعا بصیرا دې الله اوریدونکی لیدونکی ذات يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم مخکې کوم چې کوم دې حکم امیر تو کنه مشر کوم او امانتونه او ذمہواری صحیح کسان له ورکه اهل او فیصله چې تدخل کوم انس کې په انصاف وکړه وس د رعیت خبره ده د عوام رعیت ته وس حکم دې چې تاسو بس کوئ د الله اطاعت وکوي د رسول اطاعت وکوي او تاسو باندې کوم مشر دی اولی الامر چې وته وي اختیار هغه سره داغي اطاعت وکړه خروست وي کله کله به ور استاد دی اولی الامر سره په یو خبره کې اختلاف راځي خبره به خدای د قران دی خلاف نبی به ګوره فین تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول به په فیصله ګوره په قران او حدیث بعض خلک را لګی دی دی آیت نه لګی دی تقلید ثابت دی کی تقلید دی اذن الله باندې دی کی دومره د الله نه تنیری دغه تقلید کم دی تقلید خو ستاسو سلوره مسدې کې شروع شوه دی او قران کې را ده نه کې خپل مذهب ستاسو مذهب کله جوړ شوه دی او قران کله نازل و الله نه نیری کی بازه خر تحریف کوي په قران کې دوکه دی آیت لفظی معنا اول وګوره بیا د دې آیت چې کوم راجح او بهترین تفسیر دی بلکې په حدیث کې راغلی دی پدې د انسان ډېر تسلی کیږي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت تفسیر وی د صحیحین روایت دی د بخاری مسلم د مسند احمد هغه حدیث چې تواوري او دی آیت ته وګوري به ته پوه شي به په دې ډګو سلو په دې فضل خبرو نه دوه کېږي دا کم چې عوام خلک یې دي که وګورو ولې الامر راغلی ولې الامر چاته اله کو ولې الامر په ټولو دنیا کې یو دی ولې الامر وي زمونږ امام دی نو ته زمونږ امام دی بل وي زمونږ امام دی ستاره نه دی ولی الامر خو جمع ده او تا په ټول امت کې یو را نیولې ده دلته ولی الامر نه مراد ده دي څوک چې حاکم دی د وقت اگر چې علماء په عموم کې علماء داخلي علماء دي او قران او حديث خبره تکي خبره یو معنا ټیک ده او تقلید نه دی چې تقلید وې کې ذکر استو فین تنازعتم ولی ول کستاز هو ست تنازع راشي په خبره کې دا به ذکر راځي چې دا خبره به ټیک نه دی هغه کنه بل دا د انتوی اطیع الله و اطیع الرسول دا الله و رسول سره اطاعت جدا ذکر کړی دی بیل بیل او اولی الامر سره نه ذکر کړی و اولی الامر منکم دسی ونه و اطیع اولی الامر منکم نه دی ویل دیک اشاره دی ته دا الله و رسول اطاعت دا مستقل لے. او دا غی قول حجت دی دا الله و رسول پاتشو اولی الامر دا اولی الامر اطاعت دی مقید او مشروط ته به شروط داغي اطاعت د الله رسول په شان ته مطلق اطاعت نه دي بلکې هغه مقید دی مقید معنی دا ده چې کله الله او رسول ده هغه وینا مطابق وو د قران او حديث مطابق هو يخلو کنو ميخ طبعا لازم نه دي يا ايها الذين امنوا ايمان ولا اطيعوا الله خبره من ايد الله واطيعوا الرسول وخبروا من ايد رسول الله صلى الله عليه وسلم واولي الامر منكم او هغه سان چې خاوندان دي اختیار دي تاسو نه دي کوم مفسرین وي اول خلفای راشدین دي صحابه کرام رضی الله عنهم اولي الامر کنه د مسلمانانو د کارونو اختیار وسره
اگر عقیبم کرے خبر او کڑلا او نور مرگر بو سے اختلاف کو نک تقلید نے بیا پکار چ نہیں کڑے اختلاف کن عمر فاروق رضی اللہ عنہ بما نہ کولا حج تمطوب نہ کول او خلیفہ مو خلیفہ دے ول الامر دے او حج تمطوب م کول او صحابہ وسلم علی خپل زوی لگی دی عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ غین من اغه حج تمطوب کو چاو تل فلار دی دسی ویو تو دسی کار کی وی نہ بس مسل دلیل دا بس ما دا والد سی برائی چام عبد الله بن عمر تدا ونه ویلی چ گور ته غیر مقلد چ فلار تقلید نہ کیو د خلیفہ راشد خلاف روانه او گور دو لی الامر خلاف روانه ولی دا کار کی دیو ته ندی ویلی او نو عمر رضی اللہ عنہ په دی باندې اغل رټن ور کړی دی بیزه تکړی چ تا باندې اوس ما اطاعت یا تقلید لازم دی ز یو رائے ور کوم ته ولی بل رائے بس روان یا زما گستاخ یا بی ادب نه ولی الامر بی خبره کمزور و پری دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رائے دا وا چې د جنوب د پاره تیمم نشتا وختي مسله 1300 چې جنوب سره دی او وصل په لازم دی او بنه ملاوی بیا وګشته خو د لخین د سخت بیماری د جوبه د استعمال ولې نشي نو ټول صحابه رائے دا دا یره دا سړی د لپاره تیمم دی عمر رضی اللہ عنہ نشته د تیمم دا دغه رائے او نور صحابه سره به دې کې بحثونه وکړه عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ به سره مناظره کوله به دې خبره باندې بحث به وسه کو چم او بخاری کې راغلی دا واقع بار بار چم عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ ته دانی دی ویلی چې لکه کشر سړی او دا خلیفہ راشد دی او امیر المؤمنین دی او د الله نبی وی چې تاسو د خلفای راشدینو خبره ومنئ او ولی الامر ولی ته د تقلید نه کنه خبره د دلیل ده خبره د دلیل صحابه دې پویدل عمر رضی اللہ عنہ مرګری ګرنی مینا وسکی محبت وسکی هغه ته پتر چې دې د خپل یو رائے ده خو خبره د عمر رضی اللہ عنہ زین نه وته عمر ابن یاسر به ته یاره جیو تاسو ته یاد نشي چې غزه په سفر کې تم را سره وی او په ما باندې حالت د جنابت راغې جنوب شومه د غسل ضرورت او ما ته مسله نه و معلومه په دې پوه یوما چې یو سړی بې اودسی نو تیمم چې کوي نو به صرف لاس او مخ دي کنه او ما ویل چې کینې جنوب شي نو به ټول څنګه چې ټول بدن انځل نیو په دې خاوره هم ټول بدن ککړی نو زه په خاوره کې ورغښتم ورغښتم داسې لکه څاروي چې رغړي ما چې ورګړه ټول بدن مې په خاورو ککړ شي ځکه زه خو جنوب یم او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغم راته ویل چې نه په جنابت حالت کې همدغه تیمم تاله کافي و دا ما خو دا ورغوي بس عمر رضی اللہ عنہ ما ته خبره نه ده یاد هغه جی بس ما ته یاد ده حدیث ما ته یاد ده دا انسان دی کنه نسیان تیر ازی په آدم علیه السلام نسیان راغله قران کې الله فرمایي فنسیا ولم نجد له عزما پیغمبر دی وی خبره ته یې رشوا او هغه نه و خوړله نو کده عمر فاروق رضی اللہ عنہ خبره یې رشوا ده عیب خبره نه ده دا څه هغه په شان کې څه ګستاخی نه ده خبره ته یې رو یې دا واقع ما ته زین کې ناراضی او عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ ته بار بار ویل چې دا واقع شوی دا ګوره فلانی هم پکې او فلانی هم او زراغم د الله نبی ته دا خبره وکړله هغه ویل رب بس دا خبره زما زین کې ناراضی او ډیر کړه ته عمر رضی اللہ عنہ بیا رجوع کوله رجوع بیا وکړه د خپلې هغه خبرې دا د هغه حق پرستی و ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ راشد دی او زنانه ولا راغه د نوسی په مال کې د میراث په کوسه ته وکړه دا مثالونه دي دا غره وړي دي شاول الله سره شاول الله رحمه الله یو رساله ده ځان له پیدا کوي خاص کر دا کم کسان چې اهل علم دي طلاب مرګري علم والا الانصاف قانون باندې الانصاف عقد الجد رساله یې لیکلې راخ کولې ده الانصاف کی مثالونه را وړي دي شاول الله سره چې ګوره خلیفہ راشد دی یو فتوی ور کړی ده او وروسته به یو کشر صحابین حدیث اوریدل او خپل خبره پرې خله خپل فتوا خپل اجتهاد نه رجوع کړی زنانه و زما د نوسی په مال کې میراث ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته نشته اچ روانه شو کشر صحابی ناس ته مغیر ابن شعبه رضی الله عنه و جی ما ته حدیث معلوم دی دغه د الله نبی فطور کړی شپګمی سي وای ښا دی مجلس کې بل مرګره شته چې د خبرې تایید وکي ابو موسی شعری رضی الله عنه غالبا هغه جی او زین تایید کړ دا خبره دي سره ورشه زنانه را واپس کوي بډای به ته راشه چراغ او تیلیار ما ته حدیث نو معلوم ده امر غری دی حدیث ته معلوم ده کشر صحابی حدیث واخسته خپل خبر نه رجوع وکړه دسی ګڼ مثالونه دي صحابه کرام او د خلفای راشدین رضی الله عنهم په زمانه کې زمانه نه چې بس تقلید وکړي
او په امت کې به سړی راونی سي او که خبره سمه ده او قران ده ورپسې ځه او ازار او ګناه ده په غاړه نه تعالی الله عقل درکړي او په ټول امت کې خدای یو عالم او امام نو الحمدلله دا امت د علماء نه ډک دي یو عالم زین به یو مسلې ته ونرسي بل امام کتاب وګوره ده بل امام کتاب وګوره ده بل امام وګوره ان شاء الله تعالی الله حق ته ورس یو قرزام من خلوا او نه غته ته ویل چې ما پورې ون خل امام احمد رحمت الله علیه ته شاگرد ویل دا پایمار بعو کې داخلي ابن سلور امامان وی جو تا لازمونی سم علم صرف تاسو وکم او کنه وګرزم په نور علما ورته وګرزه سفر یو ک علم بس ما سره یوازې مکه نه چې بس صرف ارسه زمانه یادې وګرزه د دې امت علما دی ډیر هغه نه فایده واخلي هغه به څه نه کول چې صرف زما به مانی او صرف زما شاگرد به خیال کو وګوره ما پرې نه دی او وګوره زما خبر چرته ونه ورده دا خبرې به نه کول ته ودنه پوې خبرې دی علما خو خبرې نه کوي هغه بل زه هغه سپسې چې کوم سپسې مونږ تلو چې قران او حديث نزل الله فرمای فین تنازعتم به اول الامر ولیکي چا اول الامر هغه سوق دی چې هغه تا ته قران او حديث بیانې مشره ده نو خبره خطا وا هغه ته یو اجر الله ورک ځکه مجتهد دی او تبه دا خطا نه مانی او که حق ته ورسید دو اجر او یم کرام چې په دې مسالو کې خطا شوی دی په اجتهادات کې د دې لپاره د امام ابن تیمیه رحم الله یو کتاب لیکل دی او رساله رفع الملام عن الائمه الاعلام اي کو لس عذرنا ویل دي بل شاء ولي الله رحم الله په حجه الله البالغه کې پنځه عذرنا ویل دي پنځه وجوهات او اسباب چې مجتهد او امام ولي خطا شي په مساله کې ودي دي دا وجه او امام ابن رشد هغه په دې رساله لیکل دی امام ابن رشد امره لګیدلې دي امام ابن رشد الحفيد چې وته وي اغم لس وجوهات جمع کړی دي چې د دې لس وجوهات په بنا باندې یو امام کله کله په مسله کې شي خطا شي تبر پس کنځلې نه کې بد ردی بنوي ګستاخی بنه کې داغه به احترام کې او کې خطا شي هم دي الله ولي وجر ورکړي مجتهد وچته مرتبه خو تقلید به مونږ نکو چې په اړه خبره کې ورپسې ور روان زکه صلی الله فرمای فین تنازعتم پس کچرت استاسو اختلاف راغې فی شیء په یو سیس کې فی شیء من امام قرطبی معنا کوي ای من امر دینکم یو دینی معاملې کې اختلاف راغې او فی شیء ان کی اشاره ده مسلې ته او اگر کو وړې ځکه شیء کی اشاره قلت ته کېږي فردو نو دا خبر ورو ګرځوي الى الله اذا الله طرف ته ور رسول او در رسول طرف ته الله طرف ته منه الله کتاب ته قران ته ور رسول او در رسول الله صلى الله عليه وسلم سنت او حديث ته ورځوي فیصله اوس کیږي وس قران او حديث چې اختلاف را ان كنتم کای تاسو تؤمنون بالله چې ایمان لري په الله باندې او یوم الاخره او ورځ رستنه باندې دلته ابن كثير رحمه الله لیکلی فدل على ان من لم يتحاكم في محل النزاع الى الكتاب والسنه ولا يرجع اليهما في ذلك فليس مؤمنا بالله ولا باليوم الاخر الله وذا اي الدليل لبدي بان تشوك فيصلنا كي وقت الاختلاف كي ده الله كتاب تو ده النبي صلى الله عليه وسلم سنه فيصلنا ودي قران وحديث او دې طرف ته رجوع نه کوي ولا يرجع اليهما في ذلك فليس مؤمنا بالله ولا باليوم الاخر دا په الله او په قیامت ایمان نشته دی چې ته په قران او حديث فیصله وینې ځکه الله وی ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر اوس حديث واو به درس ختم حديث له عبد الله بن حذافه ابن قيس ابن عدي رضي الله عنه امام بخاري راوړی او دا غرنګ مسند احمد کی امام احمد رحمه الله راوړی دی نور محدثین مراوله او صحیح مسلم کې ذکر ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو سریه ولې غلا واستعمل عليهم رجلا من الانصار دا انصار یو سړی پاغي باندې امیر مقرر کړ دا امیر چا مقرر کړی ها دا پیغمبر مقرر کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې امیر مقرر کړ دا خبر او معنی کنه به معنی پیغمبر ولا مشر مقرر لا تاسو مشر ده او دا ستاسو امیر شو زی شام په دې دوران کې په لار باندې تل فلما خرجوا وجد عليهم في شيء چې دا قافله وته لا
نو دا امیر سه پس خبر دی مرګرو ته غوسه شو خپشو کله کله مرګرو سه معاملې راشي نو بس هغه خپش چې غوسه ولا ورغه دو ویلې الیس قد امرکم رسول الله صلی الله علیه وسلم ان تطیعونی آیا تاسو ته الله رسول ندی ویلې چې ما خبره به مانه مرګرو ته بلا ولینا بالکل مو خو تاسو خبره منو ویلې زی لار شهاب لرګی راځه ما کوي مرګرو ویل امیر صاحب دې لاړ خشاک مشاک لرګی او زیبل زیو قتل راځه مې لرګی چې راځه ما کړ ثم دعا بنارن بيد اور دعوت ورکور را وخت فاضرمها فيه پدې لرګو کې اور واچو مرګرو تیر شاه ودا لرګی دې کې اور بل کړي هغه خبرو ما نه ټیک پدې کې یو بل ناشنا خبر امیر صاحب وکړل وی عزمت علیکم لتدخلنها زتا سره قسم در کوم چې دی ورته بس وردانګ خپل مرګر ته شاب ورته ودانګ خشاکی پیراوړو لرګی پیراوړو به په اور بل وی ورو دانګ شاب په قرشه وی اوس امیر صاحب جذبات کراغله پدې کې وی دی مرګر چې بس وردانګ ځکه چې الله پیغمبر دې څنګه امیر مقرر کړی چلته نه فرمانی کړلو شو ګناهګار مشو بده وره صحابه کو بده اطاعت ما د ډیر زیات پدې کې یو ملګری و هغه ویلې شاب او ځوان بلکې ځواني خو دماغي کار وکړي حدیث کې راځي فقال لهم شاب منهم پدې کې یو ځوان دی مرګر ته په قلار شي څه کوي ورته دا امیر څنګه وتا نه تاسو وردان هغه وته وایي د څه مکوای انما فررتم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من النار تاسو چې د الله په دې رسول باندې ایمان راوړې مو خو د اور نه تښتېدلې یو موږ به پیغمبر ایمان ذکر راوړې چې اور نه بچو پیغمبر باندې ایمان راوړل کې پورونو کې دنګل نه چې پیغمبر متا ته اور ته ودانګ خیال کوي فلا تعجلوا تادیم کوي ابي ورته ویل زو رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله بلاړ شو دا معاملې به ته پیښ کو چې امیر صاحب موږ د سی ویلې دي کراته خبره هم نه بالکل وردانو او کوي نه ویلې بیا دا کار مکوي مرګرو صدا خبره هم نه نغوت ويل فإن أمركم أن تدخلوها فادخلوها كذا الله پیغمبر ته حکم وکړي ورداخل شي ورداخل شي دوی راغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ته وي فأخبروه دي مرګرو خبر ورکړ شي په لار باندې زموږ امیر صاحب سره خبري راغې به دې څه خپشان ته مون ته لو لرګي راوړی به ور بل کې به راته ودانګ خدي ملګری منه چې صبر کوو د رسول الله صلى الله عليه وسلم لپاره تاسو د الله نبی ته څه فرمایل رسول الله صلى الله عليه وسلم ته فرمایل لو دخلتموها ما خرجتم منها ابدا کدی ورته تاسو ور داخل شوه قیامت پورې بد دین نه وراوتی به جهنم ته تللې ابي وت سويلي انما الطاعه في المعروف خبر منل د مشر په معروف کی د نیکی په کار کی چې خبره د قران او حدیث نه ثابت ای کنه او چې قران او حدیث نه ثابت نه معروف نه پدی کې طاعتونه د چا نشته د الله نبی خبر خلاص نبی کریم صلی الله علیه وسلم و فرمای الله طاعت لمخلوق فی معصیه الخالق فاغه زیک بده مخلوق خبر نه مانی چې کوم زیک د خالق نافرمانی رات للا نشته خالق نافرمانی راځي الا مخلوق خبر منل نشته کدا مخلوق ارسو کوي یو الله دی او رسول دی دا خبر منل دی ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء رد د شرک دا شرک ایتور پس فورن ولی راو دک اشاره دی تکي چټولو نه غټ مخالفت د رسول او د صحابه کرام رضی الله عنهم غسل شرک کول ځکه د الله رسول او صحابه د شرک سره خلاف ذکر شرک قباحت راو ان الله یقینا الله جل لا یغفر بخنن کای ان یشرک به د دې خبرې چې دا غسر برخداران جو کړی شي د شرک الله بخنن کای دا د الله قانون و یغفر الله بخنن کای ما دون ذالک دا هغه ګناه چې د شرک نه ختې خوږی کوم لمن یشا د چا د پاره چې خوښ شي هغه د الله مشیت پس پاره لښه خبره د چا په زور نه چلی و من یشرک بالله هغه څوک چې شرک کوي د الله سره فقط ضلل نو یقینا دا انسان گمراه شو ضلالا بعیدا په گمراهی سره لري د حق نه ان یدعونا دا سره د شرک په دعا چې ګوره د الله نه غیر بل چا توازونه مکو چه فلانی بابا سی و کاکا سی و پیر بابا را ورسی و لوی زوان را ورسی او یا علی مدد او یا نور اوازونه که ده شرک الله فرمایی دا خلق اوازونه نکی
د الله نه غیر مگر زنانو ته کوي د دې سمانه ان يدعون ابي وازن نه کوي من دوني سوا د الله نه د مدد د پاره چی غنه وي سوا د الله نه الا اناثا مگر زنانو ته و ان يدعون ابي وازن نه کوي الا شيطانا مريدا مگر شیطان سرکش ته دې سمات لا وي الا اناثا اواز نه کوي مگر اناث عبد الله بن عباس رضي الله عنه وي الاناث بمعنى الاموات اوازونه نه کوي مگر زنانو ته زنانو مراد ته مړي مړو ته اوازونه کوي لکه بزرگان او دیادی مړ شي په قبرونو کې پراته دي او دی غوي ته اوازونه کوي لکه څنګه زنانه کمزورې ده زنانه تاسو مدد نشي کولای د سیده ولی بزرگ وفات پر راغله تاسو مدد نشي کولای په چا چې سخت راځي خلک خزي ته اواز کوي سړی ته اواز کوي سړی ته اواز کوي نو څنګه چې دا یو سړی راولږي خزي ته اواز کوي راشه زما مدد وکړه ندا مشرک راو لگی مړوتا واس زیکه وی اناف ذکر کړه دی دویم دادا وی د دینه مراد دی عائشه رضی الله عنها فرمایو مجاهد رحم الله انا نقلی الاوثان د دوی د بوتان زکه بوت مړ دی کنه نو مثال د خزې د رکه خزې کمزور ایس د بوت کم سنشت از یو توازونه کې چې دار رسیږي او زما مدد الا اناف الله فرمایو بل وی دی کی اشاره ده مشرکین بالملائکه مشرکین او خپل ګمان کې څه ویل چې دا ملائک د الله لونه دي ولعیاذ بالله نو ملائکه سو ګرځول مؤنث زنانه نبی بیت مددونه موختل نو الله یجیبه ده یو طرف ته تا د ملائکه نه زنانه جوړ کړي او الله قران کې دې نه منع کړی چې ملائکه ولې چې ما پیدا کړ ته ته ولاړ چې ته زنانه دي دیو جنا فرشتہ ټکه ویل په دې معنا او یا جنې له دانون کې خو د حرام ده د مشرکانو عقیده ده چ ملائکه ته زنانه وي ملائکه کی د الله په امر پیدا دي او غ زنانه نه دي مثلا الله یو مخلوق دي او الله په امر پیدا دي اي کدا ودونو د ودونو په نتیجه کې اولاد پیدا کړي دانشته سمجني انسانانو جناتو دا الله په امر پیدا دي نو دوی به دي ملائکه ته आवाज کو نو الله فرمایي خا دوی وازونه نه کوي سیوا د الله نه مگر هغه ملائکه ته چې دوی زنانه غني په خپل ګمان کې انا ثمن فی زعمه د دوی په ګومان کې خو دوی دا زنانه دي کړه زنانه ته ولې واس کوي مشرکان نو دي کې ارد دې مشرکین بالملائکه دویم دادا چې دا هغه مشرکان باندې رد دي چې د بعضی زنانه په نومونو دربارونو جوړ کړو لکه عزا یو پیری وا او په مکه کې دا غي دربارو دی به دل ته پیری د عزا ابي او دا ډېر زور اوره ده زور اوره ابي د دین مدد غواړو ندی باقی توازونه کول دغه رنګ بعل بعل یو زنانه وا سوره الصافات کې برائش ان شاء الله اتدعون بعلا وتذرون احسن الخالقين الله يخطص بعل توازونه کوي او احسن الخالقين ذات امر خو د ښهسته شکل تعالی در کړي استاد شکل تعالی دی بعل جو کړي ک الله در جو کړي الله تواز کوا کړ او بل ودی کی اشاره د کمزوري ته سنچ زنانه کمزوري د مدد چانه شي کولې د قشان تک چرته یو ولی بزرگ تاواز کې هغه باندې مرګ راغلی او ته را رسیږي الله یې مدد نشي کولای و ان يدعون او بي اوازون نه کوي الا شيطانا مريدا مگر شیطان سرکش ته شیطان ته چاو سپر اواز نه کوي چې شیطان را مدد نه د دې به سمات لږ نه د دینه مراد وي دا دي چې دې دا اوازونه کم د شرکې کنه دا په وسوسه د شیطان کې نو دا د شوله کته شیطان ته اواز وکړل او مرید وته ځکوي چې دا مارید ویلې کېږي الخارج عن الطاعه چې دا طاعتنه وتلی سرکش چې د خطبه مې ویل چې طاعتنه مې نه دا به کله کله د سیم کې دا چې او شیطان به او په یو بوت کې ورنه نه واته شیطان ښکاری نه کړ دی به ورغه او بوت ته خپل دغه ویل مساله هغه به وبښي وبښي زه دی به موږ څه خبرې او په غزين आवाज راغله کله کله دې دربارونو کې مدای کیږي عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي في كل سنه من شيطان يتراءى للسدن فيكلمهم ويبدي ار دربار د شرک کی ويدي کی شیطانانی کل کل ويدي د منجورانو تخکارمش امنجور خو عقیده تبا کی تا استو من چ سیل دلی دی دلته وای سیل دلی خو د شیطانانو لرازی غوین ابي خلق ته داغید دروغ کی سی کی چې داس بزرگ را روان سپینه ګیره او خسته سپین پټ کی اوزر تسبی پلاس کی او مسای پلاس کی دا شیطان دې ځان بزرگ جوړ کړي شیطان دا کوي کنه بلکې علماء او کلمو مفسرین
کل کل بستا مسجد کې اوس پنګيري راشي خسته ګيري به مزيدار ته مې کم ځای نه راغله تا ته وکيني په منبر باندې تقریر وته کې شرک او خرافات برته وي دام شیطان وي او به ولاړ ته به پته نه لګي څوک سره راغله اوس نه آشنا خبره وکړه چې ګوره دې دربارون لړې زی ښا نظراني شکرانه ورکوي یو لسمه د بابا ورکوي خا د پیرانی پیرس خسته خسته خبره وکړه خسته سره و دا شیطانانی کل کل دې شکار کل کل خوبونه کې انسان لرازي خوبونه کې خوب کې راځو یو میګا می پیر بابا لیدل خو دا سخته نورانی چهره او هغه ته د شرک خبرې وکي شیطان یې ځان نه پیر بابا جوړ کړي عجیب خبره شیطان یې ځان نه لوی ځوانم جوړولې شي بل بابا هم ځان نه جوړولې شي چې کله دې پیر بابا او تر ځان نه جوړ کې بیا پیر بابا دې چې کله ته ځان نه بل شی جوړ کړي به سار لوته کنځره کې مړ اوس بوې دنګ لام داسې داسې چلې کړې دې کاوي عجیب ده چې هغه شی ځان نه جوړولې شي خدا بل هم جوړولې شي کله اخو شیطان دې ناشنا نخری کوي تاسو لعنه الله لعنت کړي په دې شیطان باندې او تاسو دې شرک عقیده کې د تابعداري کوي ګور نو یې مشرک ته هم لعنتی شي وقال اوس د شیطان هغه ناکار عزائم او قسمونه وقال او دې شیطان ویل لاتخذن خامخب زنیسم من عبادك استاد بندگاننا نصيبا مفروضا برخه مقرر الله ته دی ویل چې الله زو استاد بندگانو نه ځان له برخه نیسم خلق کې به شرک راولم دا څنګه کله کله نمونه غلط کیږي کنه شرک نمونه دا بګره شیطان برخه ولا اضلنهم او خامخبز د خلق گمراه کوم د دې سمانا ابن لمباری رحم الله وی لا اجتهدن فی اضلاله زب کوشش کوم د دې په گمراهی کې کوشش وکوم د خلق گمراه ولا امنی انهم خامخبز د دې تار زوغان امیدونه وراچوم شیطان کله انسان ته امیدونه وراچو کی په ګناه کا او بدعت پکای او ته دا خبره خکار دی ا بدعت ته سنت خکارک دا ته ډیر خکارک یو دا ته غلط امیدونه ورواچ او ګناه او طاعت ورخکارک ولا امر انهم خامخبز دې ته امر کوم فلا يبتكن ندي به پریکي اذان الانعام غوغنه د سارو دا کار به کو امر به تکوم امر منا وسوسه نبی به دوی را لګي د سارو غوغنه پریکي سارو غوغنه وسنګ پریک دا تاسو له سورته مایده کې ان شاء الله راش عربو با د ساري غو پریک کړلو او د غیر الله په نوم باندې به نظر ک بحیره دا او صاحب دا او وسیله دا او حام نخبه ولا ګواله وګ ور کټ کړم به خلکو ته ځان ساتو چې ګوردا د پلاني دربار په نوم باندې نظر شوه سروې دي ته موږ zarar نه ورکو نه په دې باندې بارولو نه موږ دې پي خور صرف دا منجورانه خړېش دا د شرک قدم شیطان خلکو ته وخوړل ولا امر انهم خامخاب زدي خلکو ته امر کوم فلا يغيرن خلق الله دې به بدلي دا الله تعالی پیدایش زبو ته امر کوم منو وسو سبو ته ورواچو دا الله پیدایش به بدل کی د الله پیدایش څنګه بدلیږي شکل باندې شریعت نه خلاف جوړ کی الله ناری نه خسته کړې په ګیره باندې دی وګیره واخره نو ګوره د الله پیدایش دی بدل کړو خلق الله نه مراد دین د الله نه چې د الله رب العالمین دین ته خرابې فطرت د الله خرابې دا غرانګه دی کې دام داخله ده چې د الله نبی په لعنت کړي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زنانه د وروزي وباسي وریزی ځان لا تیری تیری کی لګي د الله پیدایش دی بدل کا الله تعالی وریزی یو شان پیدا کړی ته پکې ګوتې ویلې په دې حدیث کې لعنت راغله نو ویګ په دې لعنت راغله زنانه چې په دې سر کې نقلي ویخته لګي نقلي ویخته پکې ولا ګیدې پاره زما دا ایخته ډیر ښکای دا د الله پیدایش بدلول دي دوکد نو الله فرمای شیطان ګور دا کارونه ومن يتخذ الشيطان وليا وسوق جوين وشيطان لردوس من دون الله سوى دلانا فقد خسر يقينا ذا انسان تواني شو خسرانا مبينا فتاوان مخكار باندې يعدهم دا شيطان دې خلق سره وعدي کوي د دروغ چې کوي په ګناه کار او تمه د جنت ورته وعدي وسکه مړ الله غفور رحيم دې او الله بده وبخيو دا دروغ وعدي کوي کنه ويمني موديت ارزوغان ورچی د زیات عمر ويمني ارزوغان دادي چې مړه ته خلا ازواني د زړه شوقونه پوره کا او لا چې به بډا شي به توبه وباس او حال درځ بل ورځ ولا پزواني کې مرګ راشي ټک مړی کی
الله راجل لیکلی او مر بل الله په نافرمانی کړش شیطان تر زوګانی اورج چې منستا خلا ډیر عمر و ما يعدهم الشيطان وعدنا كيد لخلق سر شيطان الا غرورا مگر دوکی شیطان ټولی وادی دوکی دی الله دوک کیګم چا چې د شیطان دوکو منل وس چلوش اولائک ادا کسان مأواهم جهنم زید ورطور دی جهنم دی تخویف اخروی ولا یجدون او دی بنمندک عن هذه دی جهنم نا محیصا زید تیخت او زید پنای والذین آمنوا وس اخر کی بشارت مومنان تورک چا چې ایمان راړو نیک عمل د دې لپاره جنتونه دي دا خلک د شیطان د وسوسو نه محفوظ دي او شیطان خبرې نه مني ولذین هغه کسان امنو چې ایمان راوړ او عمل الصالحات عملونه کړی په سنت طریقه باندې سندخلهم زر دې موږ به دوی ور داخلو جنات جنتونو ته تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د ونو بنګلو دا غینه نیرونه خالدین فیها دوی به من شی په هغې کې ابدا همیشه خلود یې ذکر کا ابدا یې تاکید دپاره وي چدا جون نه ختمي وعد الله حقا فيلني ولا حسب كلي منا وعد الله وعدا وحقه حقا وعد كلي الله تعالى وعدا او دا وعد يقيني غرز ولدا حق وعد الله ومن اصدق صوف دي رشتني من الله اذا لنا قيل قويناك اسوب ده الله نفيناك رشتني نشتري اغ رشتني ذات وي چه زب مؤمنان ولا جنت وركم الله دي زمستاسونه سيبك